मैंने सवा यो क्वेश्चन खलक देर जात कई चीज मंग मैदान टीकी मंग डॉक्टरान उतम देर लाडू इंडोस्कोपी में मुका गोलियां ने दवाया ने खुद डेली लाइफ की मंग यो कालू शो दवा काला मूशो खोबियां जमंग मैदे मसाले ने टीकी जमंग मैदे आगा मसाला जती की कमी गिना पर यो खबरी बांधे जान पोई कई मैदा अक्षर तम सिर्फ गोलियां और दवाया नो बांधे ने टीकी कत ग्वारी से जमा मैदा टीक सी गोलियां और दवाया नो सारा सारा इलाज बम कई आगा सारा सारा दस खुराकुना चेगा मैदा बिल्कुल तबाह कई आगाबम पर दे आगाबम कमाई का पर खुद लेना शी कतई कमाई ना या पर देना नो मैदा चरतम सिर्फ गोलियां नो दवाई नो बने ठीक है नंदर तवे मचा आगा कम खुराकुना दी मैदा बिल्कुल तबाह कई और बिल्कुल ही बर्बाद आई चेगा चरतम सुपरी दी नो ता सिर्फ जान बांधी वा से रिसर्च हो कई ता सु बखपल पता बदर तलगी कि लस रोज पास तेरा जमा मैदा खोस खकेदो तरफ रवाना दे उस मैदे के अक्सर खल्को तो मसलवी से जमा तेजाबियत दुम रजियात छी से मारे तम तरखे तरखे उबरजी زمونږ سینې کې دومره سخت سوځېده جوړ شي سینم ته سوځي بیا مېدم سوځي مخصوصا خوب ته نشو کولای ټوخی راځي چې کله مونږ د کیګو یا دومره تیزابیت زیات شي زمونږ سر کې درد شروع شي اوس د مېدې تیزابیت ولې زیاتېږي یو خبرې باندې ځان پوي کوي زمونږ مېده چې کم ده دا تیزاب جوړي دا نیچرل یو شی زمونږ مېدې کې چرته ګرندر نه دی لګېدلی چې روټې واړه واړه کی زمونږ مېدې کې تیزاب دي کلم ته چې یو روټې ورواچي د خولې په ذریعه سره نخلی نه بلال شي اسوفاگس تا یو ناله دی اسوفاگس کی خوراک بلان دی ډایرک لاړ شي مایده تا د مایده او د اسوفاگس په منځ کې یو سپینټر لګیدل دی چې هغه تم لوور اسوفاجل سپینټر وایو هغه سپینټر یو طرف نه کار کوي دی طرف نه چې کلم روټه ور پری دی نو هغه طرف نه هغه بینر پری دی او که کلم د سوجي باندې ته یو داسې خوراکونه وکړو چې مایده تیزاب نورم زیات شي کله تیزاب زیات شي د کم سپینټر د اسوفاگس او د مایده په منځ کې لګیدل دی دا بیا لوشي کله لوشي دا کم تیزابیت دا انسان ته مخصوصیږي اکثر دا غي مېده کې ډېر سوځېده جوړ شي مېده په سوځېدو شي سینې په سوځېدو شي د سر درد شروع شي یا ترخی ترخی وبد غي خلی ترزي نو دا کار د مېده دی چې مېده کلم ته روټه ورواچي هغه خوراک چې کم دی متي ورکوټه ورکوټه چې هغه بیا د نور کلمو ته لیږي او دا به انسان بدن ته انرژي ورکړي او کومې دي کې دا تیزابیت شرطم په زیاتې دوه باندې شو کنه نو دې کې د انسان ته دنیا مسلې په خیدل شي انسان ته هر یو مسله دې کې په خیدل شي ځنه خلک وایي چې ما ته روټه مزن راکې روټه نشم خوړلې سر باندې درد وي تیز ما مې د صحیح کار نه کوي اوس خوراکونه کم کم دي چې موږ نه کوو چې دا زموږ تیزابیت زیاتېږي نه اول هغه خوراک چې هغه ډېر زیات تریخ وي تریخ خوراک که سو کم کوي کنه هغه مرچکی وي هغه سویا سوس وي هغه ټوماټو کیچپ وي هغه خوراکونه چې هغه ډېر زیات ترخ وي هغه ته چرتم خوري نو دا مې دې کې اسیډیټی زیاتایي کته هر څومره علاج مې دی ته وکي ته چې خوراکونه ترخه خوراکونه کم نکي نو مې درا داسې نټی کیږي دویم چې دی چې او کافی هغه خلک چې هغه چې او کافی ډیر زیات سکي اوس چې هر څوک سکي یو کپ دو کپ درې کپ اورس کې اوس کا څلور اوس کا نو زمو پښتنو کې مسله داسې ده چې دا غو شروعات په چایو باندې کیږي او مخصوصا چې کله ود کیږي نو چایو باندې کیږي نو چې کمول پکاوي او شنه چې اسکل شي او تور چې یا کافی اسکل دا مې دی ته انتهایی زیات خطرناک دي چې کله ډیر زیات کی کم اس کم کولای شي شي چې دا کم کړي کله مې یو انسان لس کا پچیس کی ورس کې نو کې پکار دې سه پینځي کی ورو ورو چھے کمول پکار وی نو چھے د انسان مېدا بالکل تباہ کړي دریم دې کی کم شاید هغه د کاربونیټډ ډرینکس کاربونیټډ ډرینکس پنن سبا تاسو لیدلې وی کوک شو پیپسی دې یا ریډنار دې دینه بغیر سټینګ دنیا خلک نن سبا خدا ټرند دا سيزونه دا سيزونه کسو ډیر زیات کی د خلکو خو بالکل هغه کیږي نه دینه مزګر خواسم چې دا ورس کې زلونس کې نو هغه ټایم هم نه تیریږي نو کاربونیټډ چې سومرم ډرینکس دي دا سکل نه پکار دینم د انسان نه سډیټی زیاتی یو مایده کې دنیا مسلې دینه جوړیږي سلورم شکم شه د هغه ډیر زیات مالګه استعمال اول پکار شکلم یو انسان ډیر زیات مالګه استعمال اکثر خلک بتالي دي لوي شاغار وټه تکینو نو سوې چې مالګه راوړه لکه نورم برکې واشي نو د مالګه ډیر زیات استعمال اول دینم سډیټی زیاتی دلی شي او د مایده نور مسلې زیاتی دلی شي پنځم شه لیمو او ملټی شکم دی اکثر خلک وایي چې نه د مایده لپاره بالکل ټیک دی لیمو او ملټی شکم دی دا سټریک اسید ریلیز کوي سیٹرک ایسڈ بھی دے کے چکلم تو اخری نو دا انسان مے دے پارا بالکل ٹھیک نہیں ٹھیک تے دا سینا چا بیو مقدار سارا خویا کل کل اخری او زنا خلق لیمبوان ڈیر زیات استعمال ائی لیمبو او ملٹی کچا تھا ڈیر زیات استعمال ائی نو دا کہ سیٹرک ایسڈ دی دا انسان مے دے پارا بالکل ٹھیک نہیں شپگم دے چاکلیٹ چاکلیٹ ہم نہیں پکار چاکلیٹ سارا میسیڈیٹی سیوا کی دلی شی وم دے سگریٹ او سگریٹ ہم کسو ڈیر زیات کی سگریٹ کی نکوٹین دی نکوٹین ریلیز کئی نو سکلم ته نیکوتین ډیر زیات هر ورځ به سینتی هي زیات څوک سیګریټ سکین واغې تم د مېدی مسلې وی کغه هر څومره علاج کی هغه بالکل هغه نورمال کنډیشن ته بیا نه شرک لای اتم د ډیر یخ یو بسکل جو خو عام وبوی د روم ټمپریچر ولا وبوی عام یو وبوی هغه چې سکټیک دی او ځنه خلک دا سيتي چې هغه دوم را یخ یو بسکی چې انسان ور سره لاس هم نشي لګولې چې کله ته ډیر زیات یخ یو بسکی نو د مېدی چې کوم انټرنل کم
هغه میکانیزم دی هغه ته بالکل ګډوډای، نو دی کې اسیډیټی زیاتېدلی شي، انسان معده کې درد هم راتللی شي، سرم ته خوږېدلی شي. نو چې کله اسیډیټی زیاته شي بیا اکثر خلکو ته دا مسالې وي. خو زه کوم خوراکونه ما درته وښویلو، که دا څو کم کم کی یا پرېږدي، تاسو خپله وګورئ چې لس ورځو کې به انسان معده بالکل نورمال ځای ته راځي. خو که چېرته تاسو وایئ چې نه موږ علاج هم کوو او د خوراکونه هم نه کمایي، نو بیا د انسان معده بالکل هم هغه نورمال سټیج ته نشي راتللی. نو کوشش وکړئ چې د کم خوراکونه ما درته وښویلو، که څو کم دا خوراکونه کنټرول کی یا کم کی، هغه ته ګورئ چې لس ورځو پاس شل ورځو پاس په هغه معده نورمال کنډیشن ته بیا راځي. علاج هم کول ضروري دي، خو صرف په علاج باندې معده نه ټیکېږي چې کلم دا کم ډایټ دی، کم خوراکونه دي.